أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان فتحقیق سره منګه پیدا کړی د انسان ونعلم او منګ ته پته را ما توسوس به چې څه وسوسه کیږي د نفسه په زړه کې ونحن اقرب الیه من حبل الورید او نږدې یو منګه دته د شیرګ نه اذ یتلقى المتلقیان عن اليمین وعن الشمال قعید کله چې هغه دوه ویونکي ناستي دته ښي طرف ته او ګس طرف ته ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد تلفظ نه کوي دی په یو خبره باندې خو ناستي ورته زمونږه هغه نګهبانې تیارې وجاءت سکرة الموت بالحق زند کدن سختی حق ده ذلك ما كنت منه تهید او د هغې نه تیښته نشته ونفخ في السور او پوکی کول پشپیلے کی ذالک یوم الوعید دک د وعدو رزدا وجاءت كل نفس معها معها سائق وشهید او راب وستی شهر یو انسان سره یو شړون کې او بل گوا لقد كنت في غفلة من هذا او وی بوتا دا آغا رز دا چتر دینا پا غفلت کی فروتی فکشفنا اس اگورا عنک دیتا عطاءکا خپ واضح نظر فبصرک اليوم حدید ننستا نظر خب برابر دی فرد پکی نشتا وقال قرینه هذا او بویدتا اغا ملگری یعنی اغا ملگری فرشتا ما لدی عتید چی اوس زمونږ د خوانه تیښته نشي کېدی القی فی جهنم کل کفار عنید اډر به وشي د الله د طرف نه وغورځوی جهنم کې هر ناشکره او بدماش مناعا للخیر چې منه به کوله د هر قسمه اصلاح نه معتدن زمون قانون به ماته مریب او شک کې پروتو الذي جعل مع الله الها آخر هغه چې الله سره به ذمواران خدایان او نازولی جوړول فالقیاه فی العذاب الشدید وی غرزوی په عذاب سخت کې قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد او بویدت ملګری شیطان خدای پاکا دی پخپل باندې سرکشو او دی گمراهو قال او بویوت الله پاک لا تحتسموا لدي ما سره بحث مکوي ما سره جګړې مکوي زما په دربار کې عثمان خله وقد قدمت الیکم بالوعید تاسو ته زما د طرف نه مخکې یرونه راغلی وه ما یبدل القول لدی زما قانون اوس بدلیږي نه وما انا او نه یم زه بظلام زیاتې کوونکي للعبید د خپلو بندګانو سره مونږه د سورې قاف په شروع کې ویلو چې سورې قاف کې الله پاک خپل وعید بیان کړی دی وعید ویلی شي یرونې ته سزاګانو ته چې الله پاک وی کوم بندیان هغه زما په لاره نه چلیږي زما قانون نه فالو کوي زما د پیغمبرانو نه مني نو ما سره د هغې دپاره سزاګانې دي دلته کې الله پاک هغې سره نرمه خبره نه کوي بلکې سخته خبره کوي د انسان یو حالت داسې راځي چې هغه بیا په نرمه نه پوهېږي تر ډېر وخته پورې موږ یو انسان سره نرمه کوو بیا موږ وایي دی اوس په نرمه نه پوهېږي بیا موږ هغه ته الټه خبره کوو نو دا صورت چې کوم دی دې صورت کې الله پاک زجر ورکړی دی کافرانو ته الله پاک وی پیغمبر علیهم الصلاة والسلام ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه انسان موږ پیدا کړی دی زمونږ ډیزاین دی زی موجد ما زی د پرزې نه خبرې ما نو ما ته پته را هغه چې د په زړه کې راځي د ده زړه ته چې کومې خبرې راځي د ده په زړه کې چې څه خیالات راځي ما ته یې پته را ولې ونحن اقرب الیه من حبل الورید دا ورید هغه رګ دی چې دا د سټ نه داسې کته کوز شوی دی
دا د سارک د شیرک ورته ویلی شي. الله پاک وایي زه دته د شیرک نه هم زیات نږدې یم چې په کوم باندې دی سائلي اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید. کله چې هغه ویونکي فرشتې ویونکي پسې دي په ده باندې به وینا کوي په ده باندې به ګواهي کوي چې الله پاک وروسته وایي سائق و شهید. دا سائق و شهید د هغې تفسیر دی. الله وایي اذ یتلقى المتلقیان کله چې هغه دوه ویونکي فرشتې عن الیمین وعن الشمال قعید چې د ده پخي طرف او په ګس طرف باندې ناستې دي د ده پخې او په ګس اوږه باندې دي. د څه دپاره الله وایي ما کېنولي دي؟ د ده د یقین د خاص کولو دپاره. ما ته ضرورت نشته. الله وایي زه خو دې پیدا کړی ما دی. نو په دې وجه باندې د انسان دا خبره کول چېره الله پاک به ده سره څه کوي، الله پاک به ده ته څنګه چې کوم دی نو د ده جرم راټینګوي، الله به دله د ده د جرم سزا څنګه ورکوي. الله پاک جوړ کړی دی هغه ټایم د الله دی نو چې ټایم د الله دی نو خو بیا پکې څه پاتې نه شو. الله پاک وایي چې کله زما دغه فرشتې دته ناست دي دا د ده د ویښولو دپاره ناست دي چې کله ده باندې ګواهان وي نو ده ته پته چې بایي په ما باندې یو سړی ګواهي کوي نو دا کیس زه بېلمه نو دی ګواهان لاول نه خوالي دی لاول نه ګواهانو سره خبره وکړي چې بې ګواهي ونه کړي. الله وایي داسې ګواهان دي چې دی نشي اخیستی نو دی سم کار کوي. د دې نه مقصد انسان ته زجر دی چې انسانه اذ یتلقي المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید. کله چې هغه دوه ویونکي فرشتې چې په ده باندې به ګواهي کوي چې د پخې اوږه او په ګس اوږه باندې ناست دي ما یلفظو دې تلفظ نه کوي من قول د یوې خبرې الا لدیه رقیب عتید. رقیب هو محافظي پې عتید تیارې بس خو چې دې تلفظ کوي نو محافظین پې تیار ولاړي. پیغمبر علیهم الصلاة والسلام حدیث مبارکه دی نسائی شریف چې دی که او نه خا وا هر څه چې وایي که د هغې معنی او که ني هغه ایټسیکټرا هغه ټوله غیلېږي. نو بیا چې کله د ورځې فرشتې ځي او د شپې فرشتې راځي نو هغه د ورځې فرشتې ورته کښېني نو هغه چې کوم فضولي خبرې نه هغه ترېنه ټولې کراس کړي او هغه د کار خبرې پرېږدي. هغې بیا دومره ټایم علي چې کله هغې دې ته په حواله کوي چې بهي مونږ دې نه ځو دا د ده چې کوم دی نو کار دی دا یو نه کلته والا یو به مونږ ځان سره وسو. نو چې هغې وړي نو دی چې ورکوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغې ترېنه ایټسیکټ راکټ کړي چې د کومو الفاظو د هغې مقصد نه وي په هغې ته کش راکړي که نه لکه د ریکارډ په شان دی لکه څنګه چې ته په کیسټ کې په میموري کارډ کې یو څیز ریکارډ کوې دقه شان دی چې دې څه باندې هم خوله خوځوي هغه ټول هغې لیکي نو په هغې کې ښه او بد ټول رالو. الله پاک وایي انسان ستا یو خبره پټه نه پاتې کېږي. وجاءت سکرة الموت بالحق د مرګ سختي حق ده. انسان دا مرګ به په هر چا باندې راځي او دا سختي به په هر چا باندې. ذالک ما کنت منه تحید ذالک ما کنت منه تحید. تر دې نه پټېدی نشي تر دې نه تښتېدی نشي لکه څنګه چې وایي ته د مرګ نه تللی نشي فانکم ملاقیکم فانه ملاقیکم. ته د مرګ نه تښتېدی نشي د مرګ سره به ملاویږي په کم طرف چې تاویږي مرګ به دله مخه وهي. دقه شانتې الله وایي ذالک ما کنت منه تحید. ته د دې نه تېښتې واله نه ته د دې نه تښتېدی نشي پټېدی نشي. ونفخ فی الصور کله چې شپېلۍ کې فوک کړي شي ذالک یوم الوعید نو دقه بیا د وعید هغه ورځ ده د سختۍ هغه ورځ ده هغه چې کومه واده وعید شوي دي الله پاک وایي زما موږ ورته کچه پخه پښتو کې وایو دا د هغې ورځ ده. وجاءت کل نفس معها سائق وشهید. هر یو انسان به راوستی شي او هغه سره به هم شړونکي هم به ورسره ګواهي. شړونکي نه مقصد څه دی فرشتې به په مخه راغوستي میدان ته به راولي او هم به ورسره هغه دواړه ګواه فرشتي چې هغوی به ورسره راځي. لقد كنت فی غفلة من هذا ورته به وایي وګوره که نه د دې ورځې نه ته په غفلت کې پروت وې تا وی الله شته او الله نشته ته لا په دې کې لګیا وې الله شته او الله نشته. د هریان وی الله شته او الله نشته. الله به وي اوس وګوره دغه پرېږده دغه خو ستا د ذهن خپله خلا وه ته دومره نالایقه خر چې تا چې کوم دی نو هغه خپل خالق قدرې ونه پېژنده دغه خو پرېږده. تا دا منله چې ګناه شته نیکي شته سزا شته جزا شته او دا دې نه منل چې الله شته دا په دې کې دې شک و. اوس وګوره
لقد كنت في غفلة من هذا، د دې ورځې د راپاسېدو نه ته په غفلت کې پروت یې، فکشفنا عنک غطاءک، ستا نه موږ هره پرده لرې کړه. اوس چې کومې پردې مخامخ وي د دې ورځې دپاره هغې ستا نه چې کوم دی دا رس پناه کړې وه، فکشفنا لرې کړې موږ عنک ستا نه غطاءک هره یوه پرده، فبصرک الیوم حدید، نن ستا نظر لکه د اوسپنې دی، د اوسپنې نه مقصد لکه د بصري تیز دی، ګوره ګیر چاپېره. وقال قرینه، وبوی دته د داغه ملګري فرشته، هذا ما لدی عتید، هغه چې د سره تیاره ناسته وه، هغه ملګري فرشته به ورته ووایي چې د سره به تیاره ناسته وه په اوږه باندې. دا خبره به ورته الله پاک وي هغه فرشته وکړي چې وګوره ورته ما به راته وي سم کار کوه، نیک عمل کوه، دا هغه رز ده. نو الله به ورته اډر وکړي، القیا فی جهنم، ستی نه دي منلي، وی غورځوه جهنم ته، کل کفار عنید، هر ناشکر او بدماش چې کوم زما خبره نه ده منلې، زما خبرې له ترجیح نه ده ورکړې، زما د حبیب خبره نه ده منلې، او د هغه رالیږلو شو هغه رهنماګانو چې هغه امامان دي، مولیان دي، او هغه نیکان خلق دی چې دله به دعوت ورکو. سم شه ګورئ، سم شه ګورئ، دا قرآن دی، دا حدیث دی، ته خولې ته مه ګوره، ته الفاظو ته ګوره چې الفاظ د چا دي، وینا د چا ده. اوس یې وغورځوه، منع للخیر، دی منع کوونکي د خیر نه، د دې به د چا اصلاح نه کوله، که یو کس به اصلاح کوله نو 100 کسه بوله د اصلاح خلاف کار کو. معتدن د حد تیریدونکي و، مریب پخپله په شک کې پراته و، پخپله نه پوهېدو. الذي جعل مع الله الها آخر، دا هغه خلک و چې دی د الله سره شریک جوړ کړی و. مفتی ضروري خان صاحب وی مولانا بجلیگر صاحب وی دی الله پاک وبخي، وی زه بیمار شوی وم، وی پېښور کې داخل وم، اوس خو دواړه د بخاني دي، نو وی زما 15 دن تیر کړی وی، وی 15 دن هغه ما سره ناست و. نو وی هغه ما ته وی چې زه د شاه انور شاه کشمیری رحمه الله هغه له به زه تلم ډېر زیات. نو هغه یو کتاب لیکلی و، او هغه کتاب د الله پاک په ذات و. لکه د هغه بل ورځ دا مناظره ما خو نه ده کتلې، خو دا مناظره چې شمایل نظوي صاحب چې کوم دی نو د دهري سره کړې ده، نو هغه چې کوم دی نو د الله پاک په ذات باندې کتاب لیکلی و. نو ما ورته وی چې جی ما ته داسې یو طریقه وښیه چې زما د الله پاک په در کې د شفاعت ذریعه وګرځي. نو هغه ما ته وی چې ګوره ما دوره احادیث لیکلي دي که نه، دغه د دوره احادیثو درسونه مې کړي دي، کتابونه مې لیکلي دي، خو یو ورځ مې چې کله کعبې ته لاړم د الله نه مې سوال وکړو چې خدای پاک زما د بخاني څه ذریعه شته؟ نو خوب مې ولیدو ما یو 20 پیج لیکلي دي د الله په ذات باندې، د الله په وحدانیت باندې. نو ما سره هغه کتاب په لاس کې دی، نو ما ته آواز وشو چې په دې کتاب مې بخلی، د الله په وحدانیت چې دا 20 پیج لیکلي دي په دې مې بخلی. زما په هغه د حدیثو په درسونو، زما په تفاسیرو، زما په کتابونو لیکلو باندې زما بهانه نه ده شوې. زما بهانه الله په څه کړې ده؟ زما په بهانه په هغه 20 پیج باندې الله وکړه چې تا زما په ذات باندې زما د یو ثابتولو دپاره چې کوم دلیلونه دي لیکلي دي په دې مې بخلی. نو مقصد ته نه څه دی چې انسان الله پاک واحد لا شریک ومني، بس دا د در جنت د تلو دپاره کافي شافي خبره ده. خو چې دی الله واحد لا شریک ومني نو دی به سره څه مني؟ د پیغمبر په هر یو سنت باندې به دی منع عمل کوي. نو چې دی په دنیا کې د یو چا مني او په آخرت کې بیا د بل چا مني، نو خو مقصد دا دی منافق دی. نو دی به بیا د خپل ایمان څنګه تمه کوي چې دی به الله پاک وبخي. الله پاک وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې وجه به الله پاک وایي دی مریب، دی په شک کې پروت و، د څه نه په شک کې پروت و. الذي جعل مع الله الها آخر، د ځان له بلا خدایان جوړ کړو، د ده په دنیا کې جدا خدایانو، د ده پټي جدا خدای و، د ده جومات جدا خدای و، د ده د اولاد جدا خدای و، د ده د دنیا جدا خدای و، د ده د آخرت جدا خدای و. الله وایي د ده بلا نازولی و، د ده خو زه نه وم،
ویله ورلړه کوي فالقیاه فی العذاب الشدید اوس ول عذاب ورکړه دغه خدایانو نازولي ذمواران دي راشي د زمان اخلاص کی وسو قال قرینه ربنا ما اطغیته ولكن كان في ضلال بعید نو او به یغه شیطان ددو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ما خپل شیطان مسلمان کړی آیا زما شیطان زما کنټرول کوي د هر یو انسان سره یو شیطانی نو هغه شیطان به وی قال قرینه هغه شیطان به وی ربنا ای رب زما ما اطغیته دې ما نه دي سرکشه کړی د کم زې لیدلې د تما کم زې کې ویلي دي چې داسې وکا داسې وکا ولکن کان فی ضلال بعید د سره په خپل مینه وا دا روان روګي بر ماړي داړي بر د خپل باندې خوخي وي قال الله بودوی لا تختصموا لدي زما خوا کې بحث مکوي دا د بحث زې نه دی ما خو تاسو ته ویلي چې دا دارالجزا د دارالعمل نه دی ما سره بحث مکوي د بحث ضرورت نشته تاسو باندې ثبوتونه موجود دي وقد قدمت الیکم بالوعید تاسو ته د مخکنه وعید درغلو تاسو ته د مخکنه زما د عذابونو په باره کې خبره شوې وه چې سم شي ما یبدل القول لدی اوس زما دلته قانون نه بدلیږي دلته کې چې څه لیکل شوي دي فیصله په لیکلو باندې ده ستاسو دلته دا ثبوتونه چې دي په دې باندې اوس خبره نه کېږي ځکه چې دا دروغ دي وما انا بظلام للعبید او تاسو مطمئن اوسئ زه په خپلو بندګانو زیاتې نه کوم تاسو باندې بس تاسو دکه ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا انسان به وایي خدای پاکه د خپل بدن را باندې ګواه کړي نو الله پاک به د خپل بدن ګواه کړي چې الله وایي زه په د خپلو بندګانو زیاتې نه کوم دی به خدای پاک ما باندې د خپل بدن وایي نو الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لکه د خپل زبان په شان دی به د خپل بدن لګیا شي که لاس دی نو په لاس کې چې کوم دی نو اوس زبان نشته نو په دې زبان کې دا خبرې چا جوړي دي الله جوړي دا لاس به لکه د زبان په شان خبرې شروع کړي دی به د لاس ته وایي تا خو خبرې نه کولې هغه به وایي ما ته خو الله ویلي دي که دې زبان کې دا طاقت اچولی دی خو الله جوړی دی په ما کې الله دا طاقت اچولی دی نو الله وایي ما لیس بظلام للعبید انسانه اوس ځان پوهېږه هلته کې ګورې بیا څه کېږي نه زه په خپلو بندګانو باندې زیاتې نه کوم فیصله به یې وایي بسم الله الرحمن الرحیم